قدر مندو دا مور کې تاسو ما سره شاته کته شې دا حسیب الله مور دا مونږه دا قدر مندو والله چې دا زینو تزرا شما ولا دا خلکو دا غږ چتاو ما کنه نوټه رغران خبرې قدر مندو مور دا ګونګه دا زهران دا یما چې زما بدر سو پورې پختون خواريږي زهران دا یما چې زما بدر سو پورې پختون تارکیږي انصاف نشته زما غریب بچی دا انصاف نشته چې انصاف وې نن بدی مور نه جړل چې انصاف وې نن بدی پلار نه جړل خو زه هاي ربا ما خبرې نه دي چالو کړې خو مور په سلګو سلګو ګرمندو مور دا مور دا یو ګونګه مور سړی کې و یو ګونګه مور ډر کې دا یو ګونګه مور غم کې دا اخر زما ګونګه مور څه ګناه کړې و چې تاسو دې بچي تار کو اخر زما ګونګه مور څه ګناه ده لخم بس سوچ کړو تاسو چې دغه ډز یوس کولو لګ بم سوچ کړو چې زبداس ګونګه مور جړوم زبداس ګونګه مور جړوم تاسو هغه ډز د مور حالات سکړه لکه الله نو یادې گئی لگ برداشت کئی برداشت زکئی لگ برداشت زکئی دا مور بنن نه جړل تاسو برداشت کړی وې تاسو دغه تماشه لاندې کړی وې کنه او لګم سوچ کړی وې چې زه دا ډس کوم دا زه بچا کوم دا ته یو ګونګې مور په زوی دا ډس کوم دا زه بچا کوم تاسو بخپل کور کې درد نه لرلو تاسو بخپل کور کې ویر نه لرلو تاسو بخپل کور کې چړا نه لرلا غریب دې بے وسا دے مور جانے ایزا خدا تا داسم نشم ویلے چی تسنگے حسیب اللہ لارو مورے سوا جوا مورکے وزا سوا دل سوری دے مورکے دل سوری دے آئی ربا مورکه بسو درد د مورکه درد صرف زړه سپېړ ورکی چې درد دې درد دې د مورکه دا ویر زما پختون خوار دې زما بي وسه خوار دې د پختون ته زم چې کم ټیم تا داس کولو دې مور ته تاسو جوړ نه کولو خیر مور دا مورکه مجه سوا خبر سوا مورکه ځان باندې مورکه مونږ ډیر ځانوالو دې خلکو ته دې پښتنو تم ډیر ځانوالو دا پښتان نه دي مورکه صبر پکې نشته مورکه سوي شاشا دا سوي دا مې وی خلاص دی وای زړه مې خلاص دی زړه مې خلاص دی او بچی نه وته ما وکنه چې زما غریب بچي بل وی زما غریب بچي وا زما سربراشي دغه تمه و زمنګ هم دغه تمه وا چې ما شمو او هغه موږ له مزدوري کوله زنګ بل سو نشته بچی دې بس خرالوی بچی دې د مور پلار امید او بیا چې کور کې یو ګونګې مور وي نو هغه بچی د خامه خو امید دا دومره ورکوټي بچی ما بوته سرویس کې مې دغه کو په ګاړو به کپلا والا په ګاړو به کپلا والا دې ما را وست دې هغه په ورځ دې ما را وست دې زیارت په ورځ دې ما ځان سره را وست او شپه پکې دې را شو یې مې ورځ وا بچی لز بجې د کور هو ته بیا را نه خه بیا را نه خه سالمانو تار تار سالمانو تار تار کرا ل بیا تا غریبی نه کتا بیا تا بی وسی نه کتا بیا دې بیا دې پر باور په پټو کې به دا شو مونږ په سر ګرځې دې چې تا ستی رې د چاچا چې کم ټیم ستا دا بچی دې پټو کې پیدا شو ما شوم دې را بشي مرګری دې را بشي بیا دې پیدا شو پپټو کې خبرو نو استرګې په مخ پروت و استرګې په مخ پروت و درګه د وخت کې وای چې چا ته خو وځه مونږ به مړ یو
من بلو شو بس زمان بس واس نکیگی واس نشتا واس نشتا من واس لولا نکی بیدا کولی دا موبایل نمبر تو وایا قدرمندو دا کاکا نمبر با پا دی سکرین چلیگی زبا سوکم زما دا مایک او کیمرہ یوز کیگی دا ظالم خلاف یوز کیگی زبا سوکم زد دا سی مور وقی نشمو چولے زد دا سی مور درد بار بار تاوستا نشمی قے خو زما غریب ولی خوار شو زما غریب ولی رسوا شو مرگ برازید بورز جوان دے زبنن دے مور سر ادریگم زبنن دے پلار سر ادریگم زبنن دے مور آوازو چطوم کدرمندو دا پلار بدین بعد عدالت کی منڈ تلڈی ہوئی دا پلار بدین بعد سپریم کورٹ کی منڈ تلڈی ہوئی دا پلار بکڑی گی قدرمندو نور سنشی کوئے در پا در خور پا سر دی کور پا کری دے قدرمندو چکم موبائل لمبر دے دا پا دی سکرین چلی گی نور سنشی ویلے پل وس مطابق روپے روپے دی پلار دی مور سر ادری گئے اور راواشتا ہوئی زکا بچے دے بچے خلاڑو دا دی مور و پلار آگا امید لارو دا دی مور و پلار آگا تم لارا قدرمندو پل وس مطابق دی مور سر ادری گئے دی پلار سر ادری گئے چسنا سم ہیلپ برسو تاوان تاسو ضرور ہو گئی